Auzi billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zama num Yunus Khan de, la Ghazihane kali usedun ke yama. Zama sara da Oman vizi di, da har kisam vizi di. Da Omano, da har kampanai, ka so koi da kampanai vizi ra lo ka, ya azadi vizi wa ka, ya nor drevarai wa gheera, nor sok cha ta kam kisam vizi pa kari. Zaman sara de rabita wuki, au chi au, mun ډیر چې کسان لګری دي پر اسکرین مې تاسو ته دیب شوم کی دا غو ویزی او زما نمبر پر اسکرین چلیږي چا ته هم ویزی په کار د هر قسم زموږ سره د رابطه وکړي بالکل زبر دې بھرپور ذمہ وار یم د دې چې کم روپۍ یو روپۍ زما زیات دې راغلی کرای صرف لګولی هغه به ور سره ور کام واپس ان شاء الله زمون دا نمبر پر اسکرین چلیږي پدې دې رابطه وکي مونږ وو د خپل ځای خیو الته برازي او زمونږ سره رابطه کې ان شاء الله مونږ ولا کار کوو او الته زما والد صاحب دې او تقریبا 20 سال الته تیر کړی دي او ان شاء الله کار به ذمہ داری کوو